شوگر کا مکمل علاج پشتو اردو میں آج یہ بات کہوں گا کیونکہ یہ جو شوگر ہے یہ بہت عام ہے۔ آج میں آپ کے ساتھ ایک مجرب اور ایک زبردست عمل آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ بڑے بڑے علماء صلحاء اور بڑے بڑے کتابوں میں اس وظیفے کا ذکر ہے۔ یہ جو آیت مبارک ہے یہ سورہ بنی اسرائیل کی ہے۔ ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا۔ یہ ایک آیت مبارک ہے، اس کو صبح اور شام تین مرتبہ ایک گلاس پانی پر دم کرنا ہے۔ صبح بھی 3 مرتبہ اور شام کو بھی 3 مرتبہ ایک گلاس پانی پر، اور اس پانی کو پینا ہے بلا ناغا 45 دن۔ بلا ناغا یعنی درمیان میں وقفہ نہیں ہے، بلا ناغا 45 دن۔ انشاءاللہ 45 دن کے اندر شوگر کا خاتمہ ہو جائے گا بشرط یہ کہ یقین ہو۔ بہت مجرب عمل ہے۔ ہاں پشتو میں دا کم ورونو چے دا شوگر مسئلی دی، او چونکہ دا نن سبا ډیر عام ده دا خبره ترا د کم مسلمانانو کو نارینه دي کو زنانه دي د شوگر مسئلې دي، نو دا د سورې بنی اسرائیل یو آیت مبارک ته دا به تاسو دا سل کوي چې سحر به هم 3 پیری او ماښام به هم 3 پیری دا په ګیلاس اوبو باندې دم کوي، ګیلاس اوبو باندې 3 پیری سحر او ماښام 3 پیری په ګیلاس اوبو باندې هغه اوبه به بیا څکئ 45 ورځې یعنی 15 ورځې به دا عمل کوي انشاءالله یقین او 100% یقین دی چې شوگر به انشاءالله زر تر زر ختم شي. ښه انشاءالله، خو په شرط د دې چې یقینا پی. ښه نو دا څه دی؟ ربي ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. دا تاسو ته په دې سیټ باندې هم لیکلی شوی دی، سکرین شاټ ته والی او ځان سره کېږدئ. څومره بیماران چې دي دا وظیفه ورته ورسوئ، دا ویډیو ورته ورسوئ، نو انشاءالله چې د هغوی هم څه نه څه کار برابر شي. او دا ډېر مجرب عمل دی. ګورئ ډېر لوی علما صلحاو دا عمل راټینګ کړی دی. او باقاعده ورسره ډېره ګزاره ډېر پکې ښه شوي دي، او ګوښه کېږي هم د شوګر څه کوي ورانې نه کوي، بس تاله به د سر ورانې نه راکوي بلکې په اجازه کې به را بند کړی. صحیح شو؟ نو سحر 3 پیری او ماښام 3 پیری بلا ناغه وقفه به پکې نه راولي، قضایي به پکې نه راولي د 45 ورځو پورې. انشاءالله شوګر مکمل خاتمه به شوي.